طول اهل اسلام کی د طول و نزیات اختلاف د معراج په واقع کې. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. او د دنیا طول و نلوی اختلاف د معراج په واقع کې دی. پاک دے هغه ذات چې چا په یو شپه کې خپل محبوب اسمانونو ته بوتلی. اسړی ورته وایي په یو شپه کې اسمانونو ته ویلی آو ویدا زما عقل ویدا زما عقل نه مني. زما عقل دا نه مني چې په یو شپه کې اسمانونو ته عربونه میله مزل دی. بله خبره واورې. ټولو نه غټه او عجیبه خبره معراج واقع شوی ده او که نه ده شوی دا حقیقت هم شته که نشته دا هم یوه خبره. تصور هم مه کوه چې سړی څنګه ښځه شوه. هغه میګیر بوتله کور ته ښځې څنګه چل دی ویل بس سیند کې مې لمبله او بوټېله راکړه راوغورځېدم. اوس دا حال نشي ویلی چې زه سړی ومه. السلام علیکم ګران کتونکو. زیم ستاسو ورور ستاسو کوربه صدیق صافی. ګران کتونکو تاسو ګورئ صافی ټی وی. ډیر بهترینه ډیره ښکلې ځکه چې وخت ستاسو ډیر ناخلم ستاسو پر ډیره ښکلې ویډیو چې کوم دی هغه ما راوړې ده. ویډیو د چا ویډیو ده؟ د حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب ویډیو ده. ډیره زیاته معلوماتي ویډیو ده. ډیره زیاته ښکلې ویډیو ده. تاسو هم وګورئ زه به هم وګورئ. ما سره اوسې چېرته ځمه د خپل ځان خیال ساتي قدم اخلو ویډیو طرف ته. راځئ چې وګورو ویډیو. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته هغه درد پیدا و. دومره عبادت یې کړی و چې کوم مقام ته ورسېدو د کوفې په جامع مسجد کې تقریر کوي چې سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. یو سړی راپاسېد وی حضرت ته بیا وایه لږ. دی ورته وایي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. پاک دے هغه ذات چې چا په یو شپه کې خپل محبوب اسمانونو ته بوتلی. اسړی ورته وایي په یو شپه کې اسمانونو ته ویلی آو ویدا زما عقل ویدا زما عقل نه مني. زما عقل دا نه مني چې په یو شپه کې اسمانونو ته عربونه میله مزل دی. یو شپه کې څنګه لاړ په هر یو دور کې بیا لیلن کې تنوین تقلیل لپاره د شپې په یو پړک کې. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ورته وایي چې ستا عقل نه مني. وینا زما نه مني ویل زه اوزه وی شړلې کور ته لاړو په غوسه. ښځې دغه کوله سرخه. سرخه پېژنئ؟ سرخه دې ته وایي چې پخوا به دې جولاګانو هغه کډای باندې کپړې جوړولې نو هغې دپاره به ښځو په سرخه باندې په هغه دغه تارونه خېجول دې ته سرخه وایي. سرخه یې کوله. ښځې ورته ویل ته خو ډېر زر راغلې. ویل بس بیا به دې جومات کې زه منځو نه کوم. ویل ولې؟ ویل وایي چې پیغمبر په یو شپې په یو پړک کې اسمانونو ته تللی بیا په شپه کې واپس راغلی. دا دومره لرې مزل په یو شپه کې تللی او راغلی دا د چا عقل مني؟ ښځې ورته ویل زه چې عقل دې نه مني ورشه دا منګی واله لږې اوبه راوړه. کور کې اوبه نشته. کور کې اوبه نشته ورشه اوبه منګی واغستو. سیند غاړې ته لاړو منګی را ډک کو کې خو خیال یې وکړو چې ګرمي ده لږ ولامبه. جامې وویستې منګي د پاسه یې کېښوې او سیند ته کوشو. چې کوشو سیند والا ټیله ورکړه. چې ټیله یې ورکړه هغه غاړه یې وغورځولو. چې هغه غاړه یې وغورځولو بربند چې ګوري هلته یو سړی دی چې میان نیسي په سیند کې. هغه چې وکته چې دا خو ښځه راوغورځېده د سیند نه د چې ځان ته ګوري ښځه شوی دی. و خو څه شی سړی و خو چې سیند ټیله ورکړه والته وغورځېده چې ګوري ښځه ده. اس میان یې چې نیوه هغه وی چې فوی دا خو زنانه ده او بوره وغورځوله. هغه زر خپل سادر واغست او پې وی غوړول پټه کړه سادر کې تاو کړه. څه چل دی ویلې بس او بوره وغورځوله. موږ دې دام نه وایي چې زه سړی وم او ښځه شوم. نو اوس به تاسو وایي چې سړی څنګه ښځه شوی و. په ایمان یې وایي چې دا د خپلې زمانې دا د ینګ دا نوجوان طبقې ته ګوره خو خالي د لوپټې ضرورت دی. ته لږه لوپټه ور په سر که کمپلیټ ښځې ښکاري لږه لوپټه ور په سر که پوره ښځه ښکاري
کمپلیٹ بیا دی چې سار ټیم کې وګوره او دفتر او تنظیم میک اپ کوي په خدای باورو کب مالی دلی دی هلکا غوندی سرخیم په شونډو مګي او هلکا غوندی پودر مګي مالی دی او کنی در ته خیمه زپټی خبرې ماما نه کو سبا چې د چا شکی راشي دفتر ته ځان سره بوزما او در ته خیمه دا پخپل صادر به ولا شونډو مګم زه تیارېږم نه تو گورا چه خڑی بشی آرنگ با تلاش او که زمان سادر سور نشو جرم بدر نو کرداری طور منگتول خزی خیال امرا گئی جی بس اسے آده سلیمان علیہ السلام کسا میں در تکڑی بچی اگر دود مادغا ورده ولی لیٹ را لی ویو مسئلے تا پوست چا کڑی و سوی چه خزی دیری دی کسری دیر دی ویل مال چه خزی دیری دی ویل تا تا سپتا ویل صاحب چه کم سڑی ده خزو منی هم خزا ده چه کم سڑی ده خزو منی ویل دی زمانه که ده خزو منلو والا دیر دی نو همین پا خزو کشمار کرد آغا زمانه که ده سلیمان علیہ السلام اوز خوار سڑی ده خزی تٹو دی ده گیرو والا ندی تا سورشی ده پبو میا سیب زیارت تا دوم را گیر بی پریخ درینی می لیشتی بی او صاحب یو کچنده بی پو گئی بل بی پترخ کی یو بی گتی ننی ولی او دون دونائی بور پسی او میا صاحب لبیر آروانه شیخ صاحب راشی شپاری سیو کیا منجاور تاوی چه لک خجا روپی ہوا نیر لوی با دیدی پا دیخ پوکی آخه کٹے منجاور ناستی پا زیارت کے سیوا پی جارو موی دمیم کی شیخان پا دی قهر اخت دی میخان پا دی قهر اخت دی سرمایہ دار پا دی بل قهر اخت دی ٹول ملک دی داسی نوز دا تصورم مکوا جی سرے چنگا خزا شوا آغا مئیگیر بوت لکور تا خزی چنگا چل دویل بس سن کے میں لمبل او بوٹے لراکڑا را او غرزی دا مزدا حل نشی ویلے چیز سڑے او ما بیگال ای ملا را وستے دیو مئیگیر خیال کرے چی خزا میں اسیم نشتا خدا تیار راکڑا غوٹی پی نکاہ تڑلے چی نکاہ پی تڑلے دے دو لسکال ای دا مئیگیر سر تیر کرد بارہ سال دو لسکال او پا دو لسکال کی ار کال بیزوئی کے دو لس زامنی اوش یو رضی بیا خزو سر منگے پا سر کڑے چی رازی چی دا سین غاڑی تلاڑی شو بمو بم روڑو او بلامبو لگے نور خزیم دیور سر دام دا بدا دی خوار سیر شو چی لارم بل جنس شو جامی ویستی دی او بوتا کزا شوی دی ٹولی خزی دام کزا شوی دا چی کزا شوی بیا سین والا ٹیلا ور کڑے دا چی سین ٹیلا ور کرے غلق چی دی سین دی غالا را گرزی دلی چی گوری منگیم پروتے و دداغ جامیم پی پرتی دی و چی زان تا گوری سڑے دی زر اغا جامی را واغستی وای غستی استاسو بوائی چی دا سنگا چل دی عزیزانو دیتا وی کرامت کرامت دا اولیاء و حق دی دا دا قائد و مسالہ دا او دا قائد و مسئلہ دا دا شرع قائد عبارت تے چی کرامت بعد الموتم حق دے دا مرگ نا رستوم دا ولی نا کرامت ثابتی دیش دا مولانا ایروم کتاب دا چاپ لاس کیو یو سڑی تے تپو سکو چی ای چیست فارسی کی وئی پختو کی ورطوئی دا سشے دے پختو کی ورطوئی اردو کی ورطوئی یہ کیا ہے انکو کے ورطوئی ایکیوے عربی کے ورطوئی ما حازا انگریزی کے ورطوئی what is this اس پا دیم نہ پوئے گئی نو سین تزانو خرزوئی سین تزان لہو کئی لہو اسیم یہی کا خیری سترگو کی میں کی گی دا سی ورطوئی ای چیست تلاس کی دی سدی اسڑے ورطوئی ای مسنوی است مسنوی است مسنوی دا مانا دا چه دا اور ایدل پکار دی دا چشه دی اور ایدل پکار دی اصده ورطوی چه ای مسنوی نیست ای مشنوی است مشنوی دا مسنوی پزه اغوی ای مشنوی است دا اور ایدل ندی پکار نو دا اصده ورطوی چه تو خوی یک ذره ببین لگا خوی او گوره دا خدای بنده اغوی بیتی راکا چی وار اکڑا خو چی کلاو اکڑا دا شیر پا مسنوی کی نیشتا دا کرامتو دا مولانا روم بعد الموت نهنیم سوا کالا دا مولانا روموش اوی
کنی ایسا گے ملعون تو عو میکنی مسنوی ما تو مشنو میکنی ایسا گے ملعون تو عو میکنی اس پی ملعونہ تو ولی غپ غپ کے مسنوی یہ ما تو مشنو میں کنی زما مسنوی تا وے چھ ددی اور دل ندی پکار دا شیر دا مسنوی نو دا کرامت بعد الموتو چھ پا مسنوی کیا سڑی تراخ کارش زما پا دے خبر پوئے گی عزیزانو سڑی چوکا تو بیا سڑے دے اجامی زر زر واغ اس تے منگوٹے را پا سر کو او کور تا چراغ خزه او مغا سی علاجی اغا سرخه کئی لگیا دا ورطوی دمرا زر را لی سین لطلی وی دمرا زر را لی دی ورطوی بیڑا دی غر کشد ما دول زامن موشو توی چه زر را لی دول زامن موشو توی چه زر را لی لما وقتو خزه سرخه کولا لیخلاسا کریم نوا او مغا تیم جماعت لی منده کرا چی گوری مغا ٹیم دے شیخ عبدالقادر جیلانی پا ممبر ولار دے او دا آیات وی چی سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام دورت دجلر ان آوازو کو چی صدقتا یا شیخ صدقتا یا شیخ زمادی پا خدا قسمی چی رشتی آوے اللہ دسترگو پرب کی پیغمبر بوتلیم شی اور آوستیم شی دورت آوازو کوئی نیز دیر آشا چی منزوشو خلق لار زان سرکینولو چی کسد سدا اغورتیل ما سر خدا سی چلو شو دول اسکالا میں تیر شو لاؤ مغا ٹیم دے وی اللہ ارد سو کولے شی کنشی کولے وی کولے شی وی چی اللہ ارد سو کولے شی او مغل تناستو او دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ لے پہلا سے بیعتو کو او دا غم اکبر سر جغتو سخخم دے تا سو پوشوی نو عزیزانو معاملہ طول دا خدای دا طول دا خدای دا پا دی زمکا چی سکی گی خدای کئی کم قوم چی زمیر نلرلو بے زمیرو کم قوم پڑکی چی دا اللہ دا دین غم نو کم قوم پزرکی چی دا خدای عشق او دا جناب محمد رسول اللہ عشق دا بوہریرہ او دا حضرت انس پشان نو اغا قوم بم دغا سی خوار و زار گی جی گران کتن کو دا ویڈو چکم دے اغا تاسو قتل دا حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر سے دیر معلوماتی بیان دیر معلوماتی قصہ دیر کولی خبر چکم دے اغا دیو کڑلا امید در بکم چی تاسو باتی دیر سزدہ کڑی انشاءاللہ بیا بزنگو تاسو ملاقات کی گی لائک کمنٹس او شیئر چکم دے ضرور بل ضرور دا ویڈیو کے چھو دیر خلکو تا دا ویڈیو رسی ترہا غدم پوری صدیق صافی تور کی اجازت دلویل اپامان پلویل ام سپارم